زما ډیر رونه هغې چې کله پېشمني وکړي نو جګ یا ګیلاس یې ځان سر یخي او دا ډیره غلطه خبره ده او دا م وی چې هلکه کله بانګ شروع کړي نو اواز راکړه چې کله بانګ شروع شي اواز راکړه داسې زمونږ یو رشته دارو کې هم دی هغه به مونږ ډېر پوه و مونږ ورته خدای بنده دې ټایم کې خو بانګ ګوره د دې دپاره نه دی چې تو روژه ماته که یا روژه ونیوه دا بانګ د دې دپاره نه دی د ماښام بانګ ویلی کېږي په روژه کې نو دا مونږ چې بانګ سره روژه ماتو نو د دې دا مقصد نه دی چې بانګ یې ونه وي نو مونږ به روژه نه ماتو او یا پېشمنۍ چې کوم دی سحري ټیم نو د دې دا مقصد نه دی چې څو پورې بانګ نه دی ویلی نو مونږ به نه خورو بلکې دا بانګ خو یو آوازه دی یو پکار دی چې تاسو راشئ جومات طرف دا د دې دپاره نه دی چې تاسو اوس روژه ماته کې او روژه ونیوئ بلکې د روژه ماتي او د روژه نیولو کلاولو دپاره مخصوص ټیم دی هغه ټیم چې پوره شو که اوس یې بانګ ویلی دی نو هم او که بانګ آواز نه دی راغلی نو هم نو څه ملګري څه ځوانان دا ډېره غټه غلطي کوي چې ځان سره اوبه م یخي او انتظار د بانګ کوي اکثر بانګونه 2-3 منټه یا مخکې یا وروستو نو دې سره خو ستا روژه فاسده شوه پوره ورځ دې هسې ځان باندې بیا تنده او لوږه تیرې څه فایده نشته لہذا د دې مسلې ډېر خاص خیال سات سحري کې ښه په ټیم باندې ځان مړوئ او بل دا د سحري کې خوراک هم په دې الله ثواب درکوي خو چې الله وایي وخوره څه خلک د ماسوتن ناوخته خوراک وکړي او بیا سحري ټیم کې هغې خوراک نه کوي زما زړه ته نه کېږي یا زه نه کوم بس د ماسوتن نه وکړم نه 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 ماسوتن چې تو کوم روټۍ خورې په هغې به تا ته ثواب نه ملاویږي خو د سحري په ټیم کې چې تو کوم روټۍ خورې په هغې ټیم به تا ته الله اجر درکړي خود چې دا د الله حکم دی اوس تو اخره او چې کله بانګ یې ووی او ټیم وشو نو بیا څه خلک ډېر صوفیان او بزرګان یې د ځان نه جوړ کړي نو هغې وایي صبر وکړه یو منټ 2 نور هم صبر کوو نو اوس دلته منټ او 2 منټه صبر کول لکه دا ثواب نه دی او دا بزرګي نه ده څنګه ټیم پوره شو بس الله درته وایي اوس یې خوره نو اوس دې ټیم کې خوړل ثواب دی اوس یې خوره د الله حکم نو زما عزیزانو دا مسلې دي انشاءالله دا به درته زه وقتاً په وقتاً بیانوم خو په روژه کې 2 شیزانو سره ډېر زیات تعلق پیدا کول پکار یو کثرت تلاوت او یو کثرت سجود تلاوت سجدی سارے